سلامونه می ومنې ملګرو، اله لرم چې روغ جوړ او خوشاله به یاستئ. ملګرو، تاسو ته پته ده چې د افغانستان د خپلواکۍ نن 102مه کلیزه ده، یعنی 102 کاله وشو چې افغانستان آزاد سوی دی. مګر د دغه افغانستان د ازادۍ سرلاری او د ازادۍ قربانی شیندونکی غازی امان الله خان چې انګریزان وشړل او د افغانستان د خپلواکۍ اعلان یې وکړو، هم بیا دغه افغانانو، دغه غازی امان الله خان چې دوی ته وطن جوړ کړی و، دوی له انګریزه آزاد کړی و، د هغه په مقابل کې یو داسې څوک راپورته کیږي چې ځان د اسلام په جامه کې نغاړي، مګر هغه اصل انګریزانو ته کار کوي او د دغه افغانستان ریښې ریبي او په غازی امان الله خان باندې د کوپر پتوې لګوي. پای غازی امان الله خان دې ته اړ کیږي چې وطن پرېږدي او جلا وطن شي، ځکه چې هغه نه غواړي لکه چې دا اوس چې کوم حالات و، هم کټ مټ دغه حالات و. هغه نه غوښتل غازی امان الله خان، کینې ډېرې قومونو ډېرو خلکو ورته وویل چې ته باید جنګ وکړي، خو هغه ویل زه نه غواړم چې نوره بې ځایه وینه توی شي، تر دې زه تیار یم چې باچایي پرېږدم. ملګرو، د افغانستان راوروسته چې کوم ملکونه دي او وروسته آزاد شوي دي، هغه خو ډېر په مخ تللي دي او هغو ساینس او ټکنالوژي او نوې دور او د یوویشتمې صدۍ هر شرط ته یې ځان نږدې کړی دی، مګر افغانان لا اوس هم په هغه حالات کې دي. نو نور باید افغانستان داسې یو جدید افغانستان شي چې دنیا یې ومني او له دنیا سره سیال شي. نو دا کار هله کیدای شي چې دلته یو جمهوري، یو آزاد، یو خپلواک دولت موجود وي. دلته هیڅ پردیپال او هیڅوک په دې ملک